چې کله کله یو مخلص انسان ځان ته حاجی سبم ویل نغواړي، او ځان ته مولی سبم ویل نغواړي، او ځان ته سخی او بہادر ویل نغواړي، الله ولا په دنیا کې ورکی دا قدر بری په دنیا کې خلقو کی نیت سم کا، نیت صحیح کا. نو حاجی لا پکار دی چې خپل نیت برابر کی، خالص دا اللہ در رضا پر حج کوم. کم حاجیان روان دی او ارادے کرے دا، نو خپل نیت مکمل صفا کی، او کچا سے بل سے مقصد ہی خو دے دے اگر مقصد ختم کی. التدا رشتہ داران سره به ملاقاتونه وشي، التبا زما خپل خپلوان زما خدمت وکي، التبا خلق وی فلانے راغلے نزی چ ملاقات لړ شو، دعوتونه به وشي. نو دا غزه خلق ډیر قدر کوي، ګډان چیلې لالی دستا رشتہ داران تعالی. لیکن کم مقصد پہ کدار آگے مقصد، نو عبادت بنا قبلی گی، عبادت بنا قبلی گی.